اوس ته کلک سبق ویلې نو شل دیر زر روپۍ تنخواه به دې اغېسته او مزې به دې کولې. ظالمه دوه لاسونه او دوه خپې ستا هم دي، دوه لاسونه او دوه خپې زما هم دي. دا ستا خبرې دي؟ خدای خوارکه لدړه ته لدړې ترې وکړ وسیا نه. دا ته څه په کومه پکې رابطې کې وچ پوچو ولې چاته خر خو نه لوښې شل دېر زه روپۍ ځه لکه ځه ځه خدای دې کور روان مګه شل دېر زه روپۍ ته خو زه دا میاشتې ګورم هم نه. ظالمه ده خدا میاشتې لس د ورځې لس زر روپۍ ګټمه، د لسو ورځو یو لک روپۍ شوې، د دېرشو ورځو درې لکه روپۍ شوې. هلکه نو په دې ویکنسۍ کې درسره ځای خالي نشته. ځه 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 میزونی سا دی خوارانه شی دا مارکیټ زما دی دی توي اگته باگته او داخل کو دماغ په خراب وره قوت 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 دا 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 خو به داخل کو دماغ خراب کی، داخل کو اسی دماغ خراب شوی دی. یا ته خدای خاطر ته ګورو دی جولې ته ګورو دا سپاګته بګو ته باندې تاسو سر شوی. Ha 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 ha!